نوهو پا منگا و تاسو بانی مهربانی کړی دا او احسان کړی دی د ایمان نعمت منگ تر نصیب کړی دی د دې شکریا ادا کول پکار دی چې کم احکامات الله را لګلی دي هغه ته دین اسلام وایي او د دې منلو ته ایمان وایي خو په دې سره صرف کافی نه ده چې دین اسلام ومنل او بس زه مسلمان یم او زه اسلام منم نه نه بلکې منګ او تاسو په مانځ کې اهدنا الصراط المستقیم په هر یو رکعت کې وو یا امامي نو هغه منګ مخکې کړی نو هغه وای او کومنګ منفرد ایوازي ولاړی نو منګه ایوازي وو بغیر د دین موز نه کیږي خامخا به ویل غواړي اوس په هر یو رکعت کې د ویلو حکمت هغه څه دی نو علما په دې کې د صحابه کرامو تشریح دا کوي چې صحابه کرامو با د اهدنا معنی کوله اے الله زمنګ هدایت سیوا کی چې زمنګ دا هدایت سیوا شي نو زمنګا په دې ایمان کې با نورانیت سیوا شي بعض استادان وایي چې نه د اهدنا معنا دا اهدنا فی الاستقبال کما هدیتنا فی الحال اے الله پاینده کې مونږ ته هدایت وکي لکه څنګه چې مونږ ته وس هدایت کړو مونږ په حال په هدایت باندې یعنی په هدایت باندې چلاو مونږه زمونږ استادان وایي چې هدایت په ځای باندې ولاړ نه دی د هدایت مراتب دي بیا پنځپیر شیخ صاحب چې او هدل متقین کې چې کله تشریح وکي او داغین رسته ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون وی ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم دغل ته د ضلالت چې څه کوي مراتب ذکر کوي نو داغین مخ کې د هدایت مراتب ذکر کوي چې هدایت سړی ته ملاویږي نو اول دته انابت ملاوي شي دغه سوچ او فکر پیدا شي نو دویم نمبر هغه سوچ او فکر ترقی وکي نو هغه هدایت شي بیا هغه هدایت ترقی وکي نو هغه استقامت شي او بیا هغه ترقی وکي نو هغه ربط القلب شي خو مفتی مجتبی سے بددیو د دې ټکی څخه په بل انداز باندې تشریح کولا چې منګه دا خبره کو نو اصل کې زمنګ یو مرض دی هغه دا دی چې په دنیا په باره کې منګه دا سوچ او فکر دی چې خوب سے خوب تر او د دین په باره کې زمنګ دا عقیده ده چې بس ته زمنګ گزاره کیږي د دنیا په باره کې من خوب سے خوب تر زمنګ عقیده ده کور دی نو چې د دین خېستای کسورلی دا چې د موجوده نه خېستای که پیزار دی نو چې د دې موجوده نه خېستای که لباس ټوپۍ پټکې دی چې د دې موجوده نه خېستای که دکان دی تجارت دی که معیشت دی چې هغه د دې موجوده نه سي هغه بهتري تر دې پورې بیا ادبي دی وای مافي که یو سړی خزم دا وای چې لکه بل یې نو د دې نه چې خېستای نو دا نن سبا په دنیا کې مهنت او سوچ او فکر د دنیا په باره کې خوب سے خوب تر دی او د دین په باره کې د دین په باره کې موږ چې سوچ او فکر چې سره هغه داسې نه حالانکه دا مهنت موږ له د دین په باره کې پکارو چې د دین په باره کې چې سره دا نه دی ویل پکار چې گزاره کیږي قران کریم د مؤمن شان ذکر کړی دی په دې آیات کې او دا خبر ذکر کوي الله جل شانه چې په هر رکعت کې د فاتحه به دا خبره کوي چې په دین کې مال خوب سے خوب تر مال په دین کې نن چې کم زره هدایت په مرتبه باندې نن زکم ما زب په پورته باندې زم زب ترقی کوما زب چې رخته نظم زب د زوال سره نه مخامخ کېږم د دې وجنه په هر رکعت کې موږ ته وایي چې اهدنا الصراط المستقیم دا دعا چې څه کوا هغه ته کوا هغه مولانا رومی وای کنا یا بیرا در بے نہایت در گئے یا بیرا در بے نہایت در گئے
بر می رسید بر ای می ایسا ایرو را د هدایت پزې ولاړ نه دی د دې دپاره خپل مراتب دي نو کم ځای ته چې ورسېدې نو بس نه دی په مخکې باندې ځه او په پورته باندې ترقي کوه دا منلو نه پس دا اوس عملي کول غواړي تا اسلام او ایمان ومنو چې ما منو دی نو منل یوازې کافي کېږي نه عملي کول غواړي الله منم نو د الله به هم منمه زه قرآن منم نو د قرآن به هم منمه زه پیغمبر منم نو د پیغمبر به هم منمه زه دین اسلام منم نو د دین اسلام قوانین به هم منمه دا په عمل کې راوستل دا خپل منل خودل غواړي چې دا وښودلی شي الله فرمایي وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون څنګه وما یؤمن اکثرهم بالله الا وهم مشرکون ډېر خلک سره د منلو د الله نه هندوان مشرکان کافران او د غرغشتو دي الله منی او بهم هندو دی ولی الله منی او الله ته سجده نه کوي الله منی او قانون د الله نه منی الله منی او د الله احکامات نه جاری کوي الله منی او په حاجتونو کې ترنه مدد نه غواړي نه دا د ټولو نه چې لوی سره هغه بدبختی ده چې منګې منو او بیا چې د هغه اډر او حکم ته چې غاړه نګدو نه اولنۍ خبره چې الله منل دي کما حقه نو د الله بمني دویم عملی کول دي د منلو سره عمل تراوستل دي یعنی خپل آغا منلو لرا د ترقی ورکول پکار دي او د عمل درجه تر سوال پکار دي لکه څنګه چې راځي حدیث کې پل یرا علیکا دا اسلام او دا ایمان چې دا یو نعمت ته نو پکار د چې دا پتا باندې اولیدل شي چې زما عمل زما کور زما معاشره زما حکومت زما سیاست زما نظام زما چې هسپتال زما سکول کالج او یونیورسيټي په هغه ټولو کې د دین اولیدل شي په هغه ټولو کې د اسلام اولیدل شي صبغت الله الله جل شانه قرآن کریم منتوي صبغت الله رنگ شي په دین د الله باندې اسلام ته رنگ ویلې دي صبغه ورته ویلې ده ځکه رنگ په دیوال باندې ښکاری نو پکار د چې اسلام او دین په مسلمان باندې ښکار شي تنن ګورا په معاشره کې او دا غبونیرن هغه کیسه چې لالا یو او کړه یو نو تاسو په پته ولګي چې آیا زمونږ په اسلام زمونږ په ژوندۍ کې د اسلام او د ایمان رنگ شته او کنيشته درېمه خبره دا خپل عمل خپل کول چې نه صرف او صرف نه چې به گزاره کیږي دا منل شو خپل کول صرف او صرف چې منل نه دي صرف او صرف عملی کول نه دي د عملی کول سره سره چې دا سری هغه خپل کول دي چې تاسو ته وې چې ما اومنو دو ما عملی کو نو اوس خپل کول غواړي اسنه چې دا عقیده دې جوړ شي او دا سوچ دې جوړ شي چې بس ما اومنو دو او خبره ختمه نه دا سوچ به جوړ کی کنه منم نه عملی کوم نه خسته کوم نو بیا به گزاري بیا به عذابونه وي لکه چې یو طرف تړانګ دی نو بل طرف تپړانګ دی عمل سره چې شوق کول او دا چې شوق کول چې مرتبه د احسان ته ورسیږي یعنی مینه ته جوړ شي ستاسو سجده په مینه باندې زکات په مینه باندې حج په مینه باندې ستا هر یو عمل پاغي کې د مینه رنگ پروت دا درې کارونه ستاسو منل عملی کول خسته کول حدیث جبريل حل شو اخبرني عن الايمان عن الاسلام عن الاحسان اول مال خبر را کبار د ایمان کې نو منل شو دا ایمان شو بیا عمل ترا وستل شو دا اسلام شو بیا خسته کول شنو دا احسان شو انت عبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك دا چې حدیث جبريل
داغه مطابق انسان ته ایمان او خودل شو اسلام ورته او خودل شو هغه عمل تراله او هغه خسته شو د دې نه پس څلورم خپل ماحول خپل معاشره کې خورول د خپل وس مطابق اول شروع د ځان نه کول دي چې زب په ځان باندې د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دین او د اسلام او د قران او د راوړل شوی قانون رنگ چې ته کوم هغه چسپانو ما هغه به عملی کوما داغه نه پس په بیا ز خپل کور سموما داغه نه پس په خپل سکول کالج او دارنګ بازار سموما داغه نه پس په بیا ز ترقی کوما اسپیټال بیا داغه نه پس هغه حکومت ته دارنګ چې په بار باندې ترقی کوما ټولي دنیا ته درسولو زکه پښتانه وای میروس په خپل وس باندې پړلې د خپل وس مطابق چې څومره د طاقتي هغه کار چې ته څکا هغه وکا د سلوره مشوا اوس پنځم نمبر په ایمان کې چې اسلام د باچاحت او د حکومت سټیج تر رسول شو مخکې ترقی روانه شو معاشره کې روانه وا چې زی پورې زلاړه ما په پنځمه خبره توسل واوختم چې دیلا بین الاقوامی حیثیت ورکول د باچاحت او د حکومت سټیج تر رسول یو تبلیغ د دین دی او دویم غلبه د دین دا یو اشاعت د دین دی او بل چره اظهار او دارنګي غلبه د دین دا قران کې الله وی اسلام دین ایمان قران نبی علیہ السلام او د الله توحید او دارنګي دین اسلام ټول پټول لیظهره علی الدین کله چې اسلام دې په هر ځای کې غالب وي که بدن دې نو هم اسلام دې په غالب وي که کور دې نو هم اسلام دې په غالب وي که معاشره دې نو هم قران دې په غالب او ایمان دې په او دین دې په غالب وي او کدارنګ سکول کالج یونیورسيټي دا که اسپیټال له که نظام عدلیه دا که سیاست ته که معاشره دا که معیشت ته که هر یو چره ترې د ژوندۍ پیړلې په پاغ ټولو باندې دې د اسلام د دین او د قران رنگ چره سي غالبي حتا يكون الدين كله لله ذک الله وی وربک فکبر چې استاد رب چره لوی په هر ځکه بیان کړي شي په هر ځکه استاد رب د مینې چغه والے کیږي د دې لپاره الله جل شانه قران کریم را لګلې لري قران کریم را لګېدلو مقصد دی او پیژاندو د قران کریم د تعلیم او د تعلم هغه سری دو خبرې دي چې د قران کریم تعلیم او تعلم شروع شي زکه زمونږه تبلیغیان حضرات وي چې اصل کې د دې خبرې د وجنه چې هغه غشته ټول تقاضي ژوند کیږي نو منغو قران کریم چې الله جل شانه را لګلې اول نمبر دا منل دي بیا عملی کول دي بیا خسته کول دي داغه نفس دا په خپل ژوندۍ کې د خپل وس مطابق هغه عملی کول دي او داغه نفس د حکومت او د باچاحت سټیج تر رسول دي دا ټول قانون د قران کریم نه بغیر نه کیږي ځکه قران کریم تعالی جل شانه وي الله الذي انزل احسن الحديث احسن الحديث یو پیژاندو احسن الحديث چې دې ته ویل کیږي چې الله جل شانه دا قران کریم را لګلې ری مونږ ته د دې قران کریم در لګلو مقصد چې هغه څه دی هغه لري چې دا قران کریم خوريږي به هم په قران باندې غالب کیږي به هم په قران باندې خستکیږي به هم په قران باندې په زندګۍ او معاشره کې چې راځي نو دا به هم په قران کریم باندې راځي نو په خپل ماحول کې موږ له ترویج د قران کول پکار دي دعوت ال القران چلول پکار دي د قران وضاحت نه بغیر دا معاشره چې هغه نه سميږي خو ګوره دا خبره و سره په ذهن کې کېلا چې د قران وضاحت بغیر د نبی عليه السلام د سنت نم نه حل کیږي ذکر الله جل شانه قران کریم کې وایي ان علينا جمعه وقرانا ثم ان علينا بيانه قران الله وی را جمع کول دا په ما باندې دي خو ګوره پیغمبر بیا بیانول استاد خلینه هم دا زما کار دی قران او نبی عليه السلام د سنتو د خورولو د پارا عملی کولو د پارا د دې تعلم او تعلم د عام کولو د پارا زمنګ ملګرو لپاره سوچ او فکر تیزول پکار دي چې د عوامو هر قسم طبقه
چې هغه کې عوام څخه زندگی تیری کاغه سرکاری دا کاغه غیر سرکاری دا کداغه تعلق د قران کریم سره را نشي نو زمونږه مشن کامیابې دلې نشي چې هغه اظهار د دین دی زمونږ مشرانو د قران کریم او د دین د پاره سم نه مهنتونه کړې دي کمنګ داغه اوسري عشیر وس وخت چې ټول پټول راجم شونه هم نه کړي د قران کریم سوچ هغه چې هم تعلیمی ادارو ته کاغه دینی دي او کاغه عصری دي هغه کوم د قران سوچ عام کول پکار دي کاغه بیا په سرکار باندې دي کاغه بیا چې په غیر سرکار دي کاغه سیاست او کاغه غیر سیاسي دي هغه د قران کریم د حقیقت نه خبرول پکار دي نو زمونږ استاد او معاشره په خپل څه شي هغه دیندار شي ته دیو جنا ډاکټر نوشاد بارکی به مفتی مجتبی صاحب دا خبره کوله چې هغه 2 درسونه کول حالانکه امیو ډاکټرو خو هغه به 2 درسونه کول او د دوانو درسونو د پاره به غش کاو دا غیر پاره به فضایل بیانول دا غیر پاره بچره بهر توتو د یو د پاره بلانه د درس نمخ کې په کلی کې وګرځي چې مانځنه پس په درس کېږي او بیا به ماخستان مانځنه پس چې بل کېدل هغه د پاره به ځان مستقل غش کاو من ملګرو له احساس بیداری پکار دا پځان کې ملي شعور پیدا کول پکار دي د دین په حقیقت باندې ځان پوهه کول پکار دي داسې مجلسونه چې هغه جوړول پکار دي چې پاږي کې د قران کریم نشر او اشاعت کیږي د قران کریم مینه چې هغه مخه تراوړل کیږي نو دا اصل کې دا 15 مقاصد او 15 خبرې دا د ایمان چې سره هغه د الله جل شانه نعمت چې په موږ باندې روحاني نعمت شوی دی دغه نعمت دا 15 چې شرطونه د دې لپاره دي چې اول ایمان منل دي دویم ایمان عملی کول دي دریم ایمان خسته کول دي او څلورم نمبر خپل ځان او د خپل کور او د خپل علاقې نه د دې چې شروع کول دي او پاغي کې دا عملی کول دي او دا غي نه پس د حکومت سټیټ تر رسول دي اصل کې زمونږ د ژوندۍ مقصد هغه دغه خبرې دي موږ له د دې نعمت شکریا ادا کول پکار دي چې الله موږ ته ایمان را نصیب کړي الله موږ ته قران را نصیب کړي الله موږ ته نبی علیه الصلاۃ والسلام را نصیب کړي او الله موږ ته خپل توحید خپل معرفت را نصیب کړي الله جل شانه دې